أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وصل وسلم عليه سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم فآمن له لوط صفحة نمبر 388 آيات نمبر 46 فآمن له لوط إيمان راوڑو إبراهيم عليه السلام باندي فآمن له لوط إيمان راوڑو إبراهيم عليه السلام باندي لوط نو دا لوط عليه السلام داد إبراهيم عليه الصلاه والسلام ورارو داد هاران ابن طارق زويو او هاران داد ابراهيم عليه الصلاه والسلام مشرورو نو حضرت ابراهيم عليه الصلاه والسلام سپکم کلی کی اور تا غرزول شیو دا آغا کلی نوم دی ار یا اور نو چکل دی اور تا اغرزول شو نمرو دیانو اور تا اغرزولو نو اللہ تعالی دل نجات ورکو اللہ تعالی دل نجات ورکو نو بیا اللہ تعالی دت حکمو کو تو اس ہجرت کا داخل اپریدا نو حضرت لوط علیہ السلام او حضرت سارا دا دوار دی دا ورسرا دا عراق دا بابل دا ارد کلی نرا روان شو او ملک شام فلسطین تراغلل نو الٹر رائٹ بلٹ نو داد اس موجودہ فلسطین این اتارٹی دا غی پا کنٹرول کی دا 46 نمبر 46 تا فآمن له لوط وقال انی مهاجر امدغ دا نو دد پنوم التا یو شعر هم آباد دے الخلیل ویورتا اسم دے 25 نمبر آیت نو دغا واقعہ اللہ ذکر کی فآمن له لوط ایمان راوڑو ابراہیم علیہ السلام باندی لوط علیہ السلام وقالا او ابراہیم علیہ السلام انی مہاجر ز ہجرت کول کیم الی ربی جانب د پروردگار زماتا نو د دین د خاطر حضرت ابراہیم علیہ الصلات والسلام ت ډیر تکالیف او مصیبتون او رسول شو او دین په خاطر دخپل کلے ام پرے خودو او دے مہاجر شو نو افادہ ددیو کا اہل ایمان دا پارا دا تسلیدہ دین پا خاطر بتاسو باندے ہم تکالیف و مسائب رازی خوکتاسو ہجرت کولو بانے مجبور شوئی نو بیاتاسو ہجرت کوئی ترک وطن کوئی زکا سو خدائی خلقو ہمیشہ دا پارا اغی دا اللہ تعالی دا دین دا خاطرہ ترک وطن کرے دے خپل کلے پریخ دے فآمن له لوط ایمان راوڑو ابراہیم علیہ السلام باندے لوط لوط علیہ السلام وقالا
او ابراهيم عليه السلام اني مهاجر اني مهاجر زهجرت كون كم الى ربي پروردگار خپلتا انه هو العزيز الحكيم يقينا دغ الله تعالى هو العزيز دي دغلب مالك دي الحكيم د حکمت مالک دی ووهبنا له اسحاق و یعقوب. الله تعالی فرمای ابراهیم علیہ السلام د دین د خاطر د توحید د خاطر تکالیف او مصائب برداشت کړل حتی چ خپل کله هم پر خودو. الله تعالی فرمای سمونګ دلا د دنیا او د اخرت نعمتونه ورکړل اولاد مو ورکو و وهبنا له اسحاق و يعقوب و وهبنا له ورکمونگا له ابراهيم عليه السلام تا اسحاق اسحاق زوي و يعقوب او يعقوب عليه السلام نوسي نو یو کم سل کالا د حضرت ابراهیم علیه السلام عمرو او د خز عمرو اتیولس کالا نوی کالا د خز عمرو او یو کم سل کالا د حضرت ابراهیم علیه السلام عمرو او پدی عمر کے اللہ تعالی دلا بچے ورکو حضرت اسحاق او بیا اللہ تعالی ورتن نوسیم ورکو حضرت یعقوب علیہ السلام. اللہ تعالی ورتوی تاسو بدوارا جندی ای ستاس تب اللہ تعالی نوسیم در کی فبشرناها بی اسحاق وَمِن وَرَائِ اسحاق يعقوب. سورہ ہود کے اللہ تعالیٰ فرمائی بشارتو کزمونگ فرشتو دیلا و اسحاق زوی باندے او غنبات و یعقوب علیہ السلام نوسی باندے. دا سے دیر کم کی گی یو سڑی پا دے تیر عمر کے بچے پیدا شی نو بیاد آغا قبل نوسی ہو گوری دا سے دیر کم کی گی یعقوب علیہ السلام المسیح. وَوَهَبْنَا لَهُ إِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ وَرْكَمُنْغَا إِبْرَاهِيمَ عَلَيْهِ السَّلَامُ تَا إِسْحَاقَ إِسْحَاقَ عَلَيْهِ السَّلَامُ زُوَي وَيَعْقُوبَ أَوْ يَعْقُوبَ عَلَيْهِ السَّلَامُ نُوَسَي وَجَعَلْنَا أَوْغْرُزُ الْمُنْغَا فِي ذُرِّيَّتِهِ فَأَوْلَادَ دَكِ النُّبُوَّةَ پِغَمْبَرِي والکتاب او کتاب و آتیناه ورکمونگ دلا اجره اجر دد فی الدنیا پا دنیا کے و انہو فی الاخرت یقیناً وی بدے پاخرت کے لمن الصالحین یقیناً دنکو کاراننا. وَلُوطًا إِذْ قَالَ لِقَوْمِهِ يَاتْ كَلُوتَ لِسَلَامِ إِذْ قَالَ لِقَوْمِهِ سَكَلَ اُوِدْ قَوْخ پَلْتَا. نو دا دریم واقعی دا لوت علیہ السلام قوم آغا غیر فطری عادت کی مبتلاو غیر فطری عادت کی مبتلاو نلوت علیہ السلام دیت اوی ستاسو خود دا سے عمل ارتکاب کوئی ستاسو نمخ کی چا ددے عمل ارتکاب ندکڑے پا مخلوقات کی او تاسو مجدین ددے عملی ای لہذا چونکی دی دا غیر فطری عمل ارتکاب کولو نو اللہ تعالیٰ چکل سزام ورکولا نو دیر سنگین سزائی ورکا. اللہ تعالیٰ فرمائی
فَجَعَلْنَا عَالِيَهَا سَافِلَهَا وَأَمْطَرْنَا عَلَيْهَا حِجَارَةً مِّن سِجِّيلٍ. اللہ تعالیٰ فرمائے چھے دی مونگ را الٹکڑل, دی مونگا الٹکڑل لان دے طرف مو پاس کو پاس طرف مو ربان دے لان دے کو. ابن عباس سے فرمائی رضی اللہ تعالی عنہ صدا اللہ تعالی دمرا پاس بوتلل صدا دید سپو د چرگانو آوازونا اسمانی مخلوق اوریدل او اغزائن اللہ تعالی را الٹکڑل او پزمک را گزار کڑل او بیاور باندے اللہ تعالی د پاسنا د کانو بارانو کو وامطرنا علیہا حجارتا من سجیل. ولوطا اذ قال لقومه یاد کلوط علیہ السلام اذ قال لقومه چکل اوی دقان خبلتا نداد دخبل قوم نو خود چونکی دے پا دے قوم کی اسے دو لہذا دا غمیو خادی اغا پا دے قوم کی وانو زکے ورطا قوم اوے حالان کی دیکھو دا بابل نراغلے ہو, دیکھو دا بابل نراغلے ہو عراق نا. ولوطا اذ قال لقومه یاد کلوط علیہ السلام اذ قال لقومه سکل اوید قوم خپلتا انکم لتاتون الفاحشا یقینا تاسو رات للکوی دی گند کارتا ما سبقکم بها سند یوڑان دی شویتا سنا بها پد عمل کی من احد حسوک من العالمین آد مخلوقاتنا نو تاسو مجدین دے دے عملی ای نو دا دیتا غیر فطری عمل ہوئی, دیتا غیر فطری عمل ہوئی نو لوط علیہ الصلوۃ والسلام دوی دے عمل نہ منع کول چتا سدا فطری عمل ما کوئی دا غیر فطری عمل ما کوئی زکت اللہ تعالی د شہوت رانی د پارا نرینا و زنانا دا غی جوڑا اللہ تعالی پیدا کری دا او پدی کی د انسانی نسل بقا هم ممکن دا پدی د مرد و زن د دی اختلاط کی د نسل انسانی بقا هم صدا اغا ممکن دا. او پدی غیر فطری عمل سرا خود نسل انسانی بقا اغا منقطع کی گی, لہذا شہوت رانی دا پشرائط و عدیدہ و سرا د زنانا و نارینا اغا یو بلنا مستفید کولے شی. ولوطا اذ قال لقومه یاد کلوط علیہ السلام اذ قال لقومه سکل اوید قوم پلتا انکم لتاتون الفاحشا یقینا تاسو رات للکوی دی گند کارتا ما سبقکم سندی اڑان دی شوی تاسونا بیا پدے عمل کی من احد من العالمین حسیو حسوک دا مخلوقات نا ایون سا زناور ہم اگا دا غیر فطری عمل ارتکاب نکی اگی تپت دا دا محل دا محل دا فرس دے دا دا گندگی محل دے او دا دا حرس او دا فصل محل ندے بیا انسان اغا اشرف المخلوقات تے او زی عقل دے او اغا بے دا دا دے عمل ارتکاب کئی نو دینا بیکارا او پریوت مخلوق ببل سی
دغه زناورو نه هم ځان څه ده پریوته ده اینکم لتاتون الرجال آیتاسو رات للکوی شاوت رانی دا پارا الرجال ناری نوتا و تقطعون السبیلا اکٹ کوی تاسو السبیلا لاری اینکم لتاتون الرجال آیتاسو رات للکوی شاوت رانی دا پارا الرجال نری نوتا و تقطعون السبیلا اکٹ کوی تاسو پرکوی تاسو السبیلا لاری نو دی بلاری شو کولی داکی بے اچولی غیر فطری عمل ارتکاب بے کولو غیر فطری عمل ارتکاب بے کولو او ما ذکرو کو چا نسل انسانی بقا دا پارا اللہ تعالی دا نرو دا مادے جوڑا پیدا کری دا لیکن تاسو خزونا ہٹ کر نرنو سرا اختلاط کوئی او دا غرنگی تاسو فطری طریقین ہٹ کر نسل انسانی منقطع کولو کوشش کوئی او غیر فطری طریقے سرا کل هم نسل انسانی بقا ممکن ندا او دغ رنگی اچ پی او حیواناتو سرا اختلاط دا هم ملعون دے زکت دے سرا دا انسان دین اخلاق او صحت اگر تباہ کی گی لہذا شہوت رانی دا پارا شریعت دا مرد زن اختلاط او یو بلنا مستفید کی دل دا شرائط و عادی دا پا اساس جائز گرزولی دی اینکم لتاتون الرجال آیتاسو رات للکوی شہوت رانی دا پارا الرجال ناری نوتا و تقطعون السبیلا او پریکوی تاسو لاری و تاتون فی نادیکم الملکر او رات للکوی تاسو پا مجلس نخپلو کی الملکر گند کارونو تا گڑی گئی دانسون کوی شرابونس کئی بربندی ای و تاتون رات للکوی تاسو فی نادیکم پا مجالس اخپلو کے الملکر نارواو تا تاسو دا میٹنگ ایجنڈا ہمیشہ دا نارواو وی تاسو سکل را جمع کی گئی نو تاسو دا اجلاس اعلامی دا غوی سخلق سنگ دا اللہ دا لارے نمنکو او دلوت علیہ السلام خلاف سازی سنگو کو دو مانا وَتَاتُونَ فِي نَادِيكُمُ الْمُلْكَرِ رات للکوی تاسو مجالس اخپلو کی المنکرا منکرتا نو پا اول سمسی پارا کی تیر شوی دی سو دوی بیو بل سرا پا مقابلہ تیزونا چول د تیزونو بے میچو تاسو اخپلو مجالسو کی د منکر ارتکاب کوئی نو دے زائنہ دا پختانو مذہب ثابت شو چا دا چاپ امخ کی تیز اچول ڈیر بد کار دے شیخ القرآن مولانا احمد علی لاہوری رحمہ اللہ اگر تیو طالب ہوئے سجی اخراج الریح بالصوت یعنی پا زور سرا ہوا وستل دا حرام دی لہذا زکت دا محل عورت تی دا کم زائنا پا زور آواز سرا ہوا راوبا سی دا محل سدی دا عورت تی او دا دے ظاہر اول دا حرام دی دا دے محل
ظاهر والحرام دی لہذا ددے آواز ہم عورت تے او ددے آواز پزور وستل دا ہم حرام دی. لاہوری صاحب اگا طالب تا پا آغا وقت کی پنزر روپے انعام ورکو نو دقا مفتی محمود اخت اللہ علیہ یو کس تو ہوئے گا نا سالکا دا محل عورت تے ددی آواز ہم عورت تے اگا ورطے تاسو دا خلی بنے کم دا سڑی دا ڈکار راشی گے نا خر کس ورطے دا تاسو دے پختانا بد کوئی نگا ورطے گورا دا خلی دا زائے عورت نہ دے نو آواز ہم عورت نہ دے دا خلی عورت نہ دے دا زائے نہ دا عورت نہ آواز ہم عورت نہ دے او دا محل سکم دے ستاسو بیباکی سرکوئی دا محل عورت تے نو آواز ہم عورت تے آواز بہم نخ کارک ہے نبے ظاہر ہے نو سرنگی سے دے محل عورت تے نو دا سے آواز ہم عورت تے نو گورا اللہ تعالیٰ دا دے دے پارا ذکر کئی سے دا دیر بد کار دے سڑے پا مجلس کی با آواز ہوا اوباسی پا زور آواز سر ہوا اوباسی نو او بیا چھ دا عمل سڑی نا پختنو وطن کیو شی دا پختنو پا مجلس کی کسڑی نا دا سے عملو شو نو بیا خواب کل اپری دی نیو سڑے ہو اگا دا آواز تی وطن ہو نو خپل خزی پا مخی نو بیا دی دا کور نلالو کلی پری دولو شلو کالو بعد سراغلو نو کور دروازے کی دا سے غک کی خودو سورا اگا ذکر خوکی گینا نو دا دیو بچے و اگا ارانے کولو نو مور ورطی تا پاس تیزن بچے نو اگا بیا زان رکو سندین خواشا یر نده این لکم لتاتون الرجال آیتا سورات للکوی شہوت رانی دا پارا الرجال نرینوتا و تقطعون السبیلا کٹکوی تا سلاری ڈاکی اچوی و تاتون فی نادی کم الملکر اورات للکوی تا سو فی نادیکم پا مجالس اخپلو کے الملکرا نارواو تا نو یا خوب دی دا تیزونو میچ کولو نو اللہ تعالیٰ ورطا منکرو وے او یا دا دی اجلاس ہی دغو چا دی باوی چا دن دا خلق با منگ دن نسنگ منا کو نو دام ناروا دی فما کان جواب قومی پسلو رد عمل د قوم د الا ان قالوا مگر دا سوی اغوی اتلا رات للو کمونگ تا بعذاب اللہ فعذاب دا اللہ تعالی ان کنت من الصادقین کچریت درشتو خلق سقا قالا ویلوت علیہ السلام رب و رب زما انصرنی امدادو کی زما علی القوم المفسدین پا مقابلہ دا قوم بدماشانو کی نو پیغمبر دعا نو پیغمبر خو دا دعا خو قبلی گی دا پیغمبر نو اللہ تعالی دعا قبول گا اللہ تعالی دا عذاب فرشتی راو لے گلے ولما جاءت رسلنا ابراهيم بالبشرى ولما جاءت كلسراغل رسلنا قاصدا زمونغا فرشتي ابراهيم عليه السلام تا بالبشرى فبشارت بچي باندي قالوا ندعو الا مهلكو یقیناً مونگا ہلاک ان کیو اہل ہذہ القریہ اسی دن کو ددے شہر ان اہلہا یقیناً اہل ددے شہر کانو ظالمین ددا مشرکان معاند دا زدیان دی قال ابراهيم عليه السلام ان فيها لوطا يقين الفدي كي لوط عليه السلام دي تاست پتشتا سپدی کی خو زما یو راره هم دی لوط کتا سپدی قوم باندې عذاب را ولی
چرته هغه ته غزن ونه رسیږي، هغه ته تکلیف ونه رسیږي. نو دا ابراهیم علیه الصلاۃ والسلام دا په رایټ بلډ کې و ښي طرف ته، او حضرت لوط علیه السلام دا په لفټ بلډ کې و په غټ سایډ کې، هغه په غټ سایډ کې و، او د اردن او د بل دا اترې دا په ښي جانب کې و. قال ابراهيم عليه السلام ان فيها لوطا يقين الفدي كي لوط عليه السلام دي قالوا ندي فرشتو وي نحن اعلم منغخ بي جنوب مل فيها سوق دي پدي شار کے لنو نجي له یقینا نجات بور قولو تلی سلام تا و اهله او اهل ددتا الا امرأتا مگر خز ددتنا، خز دد با اهل کی شامل ہے نا دا جگہ دد اهل اغا سوک دی تغا مسلمانان دی، اغا سوک دی مسلمانان دی، او خز مسلمان نوا خز سوا کافر وا. سورہ تحریم کے اللہ تعالی ذکر کی اغا وقت کی دا نکاح جائز ہو، اگر وہ جائز ہو. اللہ تعالیٰ سورہ تحریم کی ذکر گئی، وضرب اللہ مثلا للذین کفروا امرأة نوح و امرأة لوط، دلو علیہ السلام حزہم کافر ہو، حضرت نوح حزہم سوا کافر ہو. قال ان فیہا لوطا قالوا اوی فرشتو نحن اعلم منگ خبی جنو منگ خبریو بمل پاغا چا فی ہاتھ سوک پا دے شار کی دی لنو نجی انہو مو فرد فرد تی جنو، سوک بدماش دے سوک غنڈا دے او سوک صالح مسلمان دے، مو یو کس پی جنو، یو کس پی جنو. لنو نجی انہو مونگ بنی جات ورکولو تلے سلام تا و آلہو او اهل ددتا الا امرأتا مگر خز ددتنا کانت من الغابرین دادا پات کی دن کو خلقو کے دا بحلا کی گی دا حلا کی دن کی دا. ولما الجاعت رسولنا لوطن کل سراغ للکاسدان زمونگا لوط علیہ السلام تا سی ابہم نو غم جن شو لوط علیہ السلام د دوی د وجی زګه دا فرشتي د خيسته هلاکانو په شکل کې راغلي وي، نو د خزي د لوط علیہ السلام قوم خلکو ته اطلاع ورکا چې هغه د ګډر خيسته هلاکان راغلي دي، نو خلکو هغه په کور رامنډ کې په دې کور باندې راوختل، دا غید نه ډیر غمجن شو صدا بس کیږي. ولما الجاءت رسلنا کل سراغلل رسلنا قاصدا زمونگا لوط لوط علیہ السلام تا سی ابهم نو غمزد شو لوط علیہ السلام د دوی د وجه وضاق بهم او راتنگ شو د دوی د سبب ذرعا د سینې په اعتبار زړی راتنگ شو. وقالو لا تخف فرشتو ورته لا تخف یریګما په ځان خپل ولا تحزن افکر مند کیګما زمونږ متعلق ځکه ځکه سړی باندې ټینشن او خفګان راشي نو د هغې مخ نه بیا پته لګي دا سړی په خفګان او پریشانۍ کې دی، نو ځکه دی دا د دوی د وجه نه د غم شکار شو د هغه پوه شو دی خو باندې خو څه پریشانۍ ده، نو ځکه ورته قالو لا تخف قالو لا تخف نو دی اوی لا تخف یریګما په ځان خپل ولا تحزن او فکر من کیګما زمونږ متعلق ځکه مونږ هلکان نه یو مون فرشتی ہو. انا منجو کا یقین المنگا نجات در کون کیو تالا و اہل کا او اہل ستالا الا امرأت کا مگر خز ستالنا
كانت من الغابرين دادا من الغابرين لا درستو باتك دلقنا إنا منزلون على أهل هذه القرية يقين المنغى نازل الكيو على أهل هذه القرية بال ددي شاربان دي رجزل دعزاب من السماء داسمان لا بما كانوا يفسقون فسبب دآغا صدي كما بدماشي كولا ولقد تركنا منها يقين البرخود لدمونغا منها ددينا آية بينا نشاني واضحة لقوم الأقوم دبارا يعقلون ساغي أقل لري أغي أقل استعمالي نصحابة كرام تپوس كي نبي پاک صلى الله عليه وسلم سجي أغا نشاني واضحة سشهده نبي پاک صلى الله عليه وسلم مرتوه البحر الميت دا بحر مردار مردار سمندر دا یو نشانی دا زکه زکه الله تعالی دا قوم دا سر او چت کو الټی راو غرزول پاغه سمندر کې نو سمندر وب هغه بالکل مور شوه بالکل کثافت دمر زیات شو هغه وب نه حرکت یان کې نور سمندرونه حرکت کې نه هغه وب حرکت نه کوي او دوی مدا چې نور سمندرونه ډوبول کوي او هغه ډوبول نه کوي هغه ژوند ختم ده هغه سمندر ژوند ختم ده هغه ځکه د بحر میت یی مردار سمندر هغه او به حرکت نه کوي او ډوبول هم نه کوي خلک پکې داسې سملی سیده او اخبار ګوري بس او دویم الحجاره السوداء تور سوځېدلې کاڼی دي په سلګونه میله الله تعالی داسې په اورولي لکه باران څوريږي باران په شانې په اورولي دي او تب ہے گچا چالی ولکڑی دی دا سے پراد دی تب ہے گچا چالی ولکڑی دی او دریم ان ارضهم لا تخرج ماء عذبا ولا تنبت خزرا او بے دازمکے نہ خگیر او برا او باسی او نشین دک زر ہو نہیں ال دشین دک نشتا تور کانی دی بالکل او دا او بے خواگی نہ دی او بے خواگین دی ولقد ترکنا منها آیتا بینا یقینا پر خود لدی منگا ددینا نشانی واضحا لقومی یاقلون اغا قوم دپارا سا اغا عقل لری نندورا دیر دا فآمن له لوط الإيمان راوڑو إبراهيم عليه السلام باندي لوط عليه السلام وقال إبراهيم عليه السلام إني مهاجر زهجرت كولكم إلى ربي پروردگار خپل دا يعني كم زيت دا الله تعالى حكمي اغا زيت زهجرت كوم إنه هو العزيز الحكيم يقين الدغ الله تعالى دخل بي مالك دي ده حكمت مالك دي ووهبنا له إسحاق ويعقوب هبك مونغا إبراهيم عليه السلام تا إسحاق عليه السلام زوي ويعقوب أو يعقوب عليه السلام نوسي وجعلنا في ذريته أغر زول مونغا باولاد دك النبوة پغمبري والكتاب او كتاب واتيناه ورغمون غدتا اجره اجر دد في الدنيا بدنيا كي وانه في الاخره لمن الصالحين يقينا وبدا دا باخرت كي دنيكو كاران خلقنا ولوطا ياد كلوت عليه السلام اذ قال لقومي سكل أود قوخ بلدين لكم لتاتون الفاحشة يقين أنت سرات للكوي دي غند كارتا ما سبقكم بها من أحد من العالمين سندي وران دي شويتا سنا بدي عملك هسوك دا مخلوقاتنا أئنكم لتاتون الرجال آيتا سرات للكوي الرجال شهوة راني دا پارا نرينوتا
وتقطعون السبيل بركويتا سلاري وتاتون في ناديكم المنكر او رات للكويتا سو فمجالس اخبلوك الملكر نارواوتا فَمَا كَانَ جَوَابَ قَوْمِي پَسْنَوْ رَدِّ عَمَلْ دَقُومْ دَدَ إِلَّا أَلْقَالُ مَگَرْدَاتْ سَدَيْوِي اِئْتِنَا بِعَذَابِ اللَّهِ رَاتْ لَلُكُمُنْتَا فَعَذَابْ دَ اللَّهِ تَعْلَى إِن كُنْتَ مِنَ الصَّادِقِينَ كَجِرِيَتَ دَرِشْتُنُ خَلْقُ سَقَى قال ويلو تر سلام ربي ورب زما انصرني امدادك زما على القوم المفسدين بمقابله قوم بدماشانك ولما جاءت رسلنا كل سراغ للقاصدان زمونغا ابراهيم ابراهيم عليه السلام بالبشرى فبشارت بچي باندي قالوا ندوي إنا مهلكوا لهذه القرية يقين المنغا هلاك ولكي أهل دديشار إن أهلها كانوا ظالمين يقينا أهل دديشار كانوا ظالمين ددا مشركا المعاند قال إبراهيم عليه السلام إن فيها لوطا يقين البديشار كي ديلو تلي سلام قالوا نديوه فرشتوه نحن أعلم منغخ خبريو بمن پاغچا في آج بديشار كي دي يو يو كس پي جنو لنو نجي الله يقين النجات بور قولو تلي سلام تا وآله او أهل داغتا إلا امرأتا مگر خزی داغتنا کانت من الغابرین دادا درستو پاتکی دنکنا ولما انجاد رسولنا تردی پوری سراغ للقاسدان زمونگا لوطن لوط علیہ السلام تاسی ابیم نو دے غمز دکڑی شو ددوی دوجی وضاق بیم اورا تنگ شو پسبب ددوی زرعل دسینے پا اعتبار وقالو لفرشتوی لا تخف یری گما پزان خپل ولا تحزن او فکر من کی گما زمون متعلق الا منجوك يقين المنگ نجات در کون کیو تالا و اهلك و اهل ستالا الا امراتك مگر خجستالنا كانت من الغابرين داده درستو پاتی کی دن کنا انا منزلون یقین المنگ نازل والکیو علا اہل هذه القریا پال دد شار باند رجزل دعذاب من السماع دا اسمان لا بما کانو پسبب دا آغا زودوی یفسقونا کما بدماشی کولا ولقد تركنا منها آية بينا يقينا فرخود لدمونغا ددينا يو ولقد تركنا منها يقينا فرخود لدمونغا ددينا آية بينا نشاني واضحي لقوم يعقلون وقوم دبارات ساغي أقلري وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين الله ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا واذكرنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعل لنا حجة يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين